د چا غمونه ډیر شي نو دې لا حول ولا قوة الا بالله ډیر شروع کی ها بچا غمونه ډیر راشي مصائبو کې گیر شو غمونه ډیر شول نو دې لا حول ولا قوة الا بالله دې زور ورکی څومره غمونه ډیریږي دې لا حول ولا قوة الا بالله ډیری الله به د غمونو نه خلاص کی الله به د غمونو نه نجات نصیب څومره مشکلات ډیریږي نو لا حول ولا قوة الا بالله لزور ورکوا یو الله بمی خلاصی نو نبی علیہ السلام تا اللہ فرمائی لقد کت ترکنو الیہم شیئا قلیلا قریب و نزدی و چی تمائل شیوی دیتا لکشان کمائل شیوی نسی چل بشیو اذا لأذقناک ضعف الحیات و ضعف الممایات منگ بسکولی و پتابانی دوچن عذاب پا جون کے او دوچن پا مرک اللہ حبیب کتو دی اڑولے وے نو عذاب بمی ڈبل درکو ثم لا تجد لک علینا نصیرا بیا بتا نموندو دزان دا پار زمون خلاف سوک مددگار اللہ وی چی زیو سڑے وانو مادو یا مددگار نہیں خواہ نبی علیہ السلام تا اللہ وی دوچن عذاب بمی درکڑو پتہ ولگی دلا چی سمر یو بندہ اللہ تا نزدی دومره چې دنه ګناه کیږي الله سزا هم دبله ورکړي ځکه دی الله ته نږدې ډېر دی نو سزا هم سیوا ده که چې څومره بنده چاته نږدې دی قصورو کې نو سړی سزا ډېره ورکړي ګوره تا ته عام سړی کنځلو کې ته دومره نه خفه کېږي خو چې بچی کنځلو کې څومره زور بچي دی دا زما بچی دی که دی ما ته ډېر نږدې دی که نه انبیاء خو اللہ تا دیر نزدی نو وڑا غلطی دا انبیاء چی دا اللہ دیر سزا ورک یونس علیہ السلام سی چل کڑے یونس علیہ السلام پوشو چی دا اللہ عذاب راتلو والدے نو اس کلے پری خود پکار دی خو صرف دا اللہ دا حکم انتظار ونک اوتو خدا اللہ حکم لا دوتلو نو دیو چی عذاب را روان دی نو دا خو گناہ نوا دا اجتہادی غلطی و قدری کم خلق چیوئی چی دا یونس علیہ السلام نا ففریضہ دا رسالت کے کوتاہی شوی دا فاسقان و فاجران یونس علیہ السلام نا گناہ نا دا شوی خو یونس علیہ السلام صرف خپل اجتہادو کو چی واتغواری نا اللہ والی سمر سزا ورکرلا مئی و دریاب و دا مئی پا خیٹا کی سمر مدو سیدا دا اللہ یو سزا ورکرلا گناہ نہ کری معمولی غلطی وشولا چې څومره بنده الله ته نږدې نو دومره الله سزا ډېره ورکوي نو ځکه الدنیا کلها متاع دا ټول د ژوند د تېرولو سامان دی وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة پدی ټول سامان کی بہترین سامان چی دے المرأة الصالحة اغنی کبھی بھی دا بس دا دنیا پا سامان کی دا ټول نا بہترین سامان اگا گاڑے نہ دے اب بنگلہ نہ دا گاڑے شتا بنگلہ شتا جیداد شتا خادمان شتا خوچی نیک بی بی نشتا نو دا دنیا مذہبت انوینی بہترین سامان دا دنیا چی دے المرأة الصالحة اغنی کبھی بھی دا زکا خوچی منکم دعا کو منگوی ربنا اتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا وقنا عذاب النار علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وید دی معنی دادا چی آتنا فی الدنیا حسنا اللہ پا دنیا کی صالح بی راکی وفی الاخرت حسن او اللہ پا آخرت کی را لحور راکی او وقنا عذاب النار یو ترجمہ خوی دادا چی مونگ بچ کے دا عذاب دا ورنا دا جہنم نا خو علی رضی اللہ تعالیٰ ہوئی دے معنی دادا چی اللہ ما بچ کے دا جبور خزینا وقنا عذاب النار مرئی صالحہ را کے واللہ دا جبور خزین میں حفاظت نصیب کے اللہ دا بدمزاج و دا بدکردار خزین میں اللہ حفاظت نصیب کے وقنا عذاب النار
نو د دنیا په سامانونو کې بهترین سامان چې دی المرأة الصالحة اغا نیک بیبی دا چی کل بندت نیک بیبی میلو شی نیک بیبی ستوائی سڑے بسنگ پی جلی چی دا نیک بیبی دا احادیث و مبارکو کی سلور خبری خودلے شوی چی پکم اخذ کے دا سلور خبری وی المرأة الصالحة دا نیک بیبی دا اول خبر دادا چی کل ورتخاون نظر اکی ندے بخوشالش بار بستڑ استومان یو ٹک ٹک شوی بی بار بستڑ استومانی چی کور تراشیو پا بی بی نظر اولگی نو دے بخوشالش بس دا دنی کی بی بی اولنی صفت تے او چی پا بار دمیو کور تراشیو بی بی تا اگوری او طبیعت خراب شی اغا سکون خلار شی او خفگان راشی دا مرئی صالحہ ندا دا نیک بی بی ندا دویم صفت دنی کی بی بی دادے چی کل ورطا خاون خبر اوکی نو دا پی لبیک وائی خاون خبر اوکی او دا دا خاون خبر امنی دا خاون اطاعت کی ارا خبر چی دا شریعت خلاف نوی نو خاون اوکی نو دای امنی خاون اوکی دا امنی حدیث مبارک کی دا دی پوری راغلی دی چی کل خاون خزت بلن اکڑل ما خوا تراشا او دا پتنور ولاړه دا ډوډۍ پوری کړي دا ډوډۍ سوځي دا به ډوډۍ پریدیو د خاون اطاعت پکې کو سوځي نو د خاون مال سوځي پتا سپیټه پرتا دا دا به دسی پوری د خاون اطاعت کوي په تنوري په ګرم تنوري ډوډۍ پوری کړي دا خاون غوګو کدا به د خاون خواله راځي او بل صفت دا دی چې کله دا خاون د دې په باره کې قسم خوري نو دی بری کی سا مطلب یادا چی خاون قسم خوڑے شی چی دا خز پاکیزہ خزد او یا چی خاون پا یو خبر قسم اخری نو دا بیا کوشش کئی چی دا خاون وس پا قسم کی رشتی نیکم دا کار پورا کم او سلورم صفت دا دے چی کل خاون دا کور اوتا دا دا کور دروازہ بند کی او دا خاون دا مال او دا جان حفاظت شروع کی باز چی خاون ملار دا خاون دا مال او دا جان حفاظت شروع کی ورطا نراوزی گرزی نبیا چی خاون کور کی نئی او دا خاون معلوم بیزای زین لگی دا خاون پا نشوالی کی دا خاون دا مال او دا جان حفاظت کی حدیث مبارک کے رازی المرأة الصالحة دا نیک بی بی دا چی دنیا کے چاہتم دا سلور صفات والا خزم ایلوشولا نو بس د دنیا خیر اموندو دت د دنیا سکون دت میلو شو چی کل المرأة الصالحة کل بندت نیک بی بی میلو شی دا پا دنیا کے آرام و سکون دے چی کل دت نیک بی بی المرأة الصالحة نیک بی بی دت میلو شو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی نکاح کوئی نو تزوج الودود الولودا اغی زنان سر نکاح کوئی ودودا چی من و محبت پا کسی وی تا تبسنگ پتا لگی چی دی کی من و محبت سیوا دے تا خواده ندے کرے نا دا اغی خوین دی اگورا بواد شوی که خوین دی نی نو دا پلار خوین دی اگورا اغا بواد شوی وی چاگی مین خورا کڑی دا اکاگی نپرت خورا کڑی تزوج الودود الولود نکاح کوئی دا اغی خز سر چی ودود دی او الولود چی کم زنانا بچی دیر روڑی اغی خاندان کی رشتہ کوئی چی اغا بچی دیر روڑی بچو والا خاندان گو رہی چی کم خز کی مین دیری او بچی دیر روڑی چی مین بچی دیر روڑی خو چی مین کمی دا خاون مقصد پورا نشو او مین پورا دا بچی کم روڑی نو دا نکاح مقصد پورا نشو نبی علیہ السلام فرمائی ذکر دیسی خزی سر نکاح کوئی فَإِنِّي مُكَاثِرٌ بِكُمُ الْأُمَمُ زبب قیامت کی پخپل امت پخر کوما سمرچ زما امت سیوی زبب پخر کوما زما امت سیوا کے سیوا زما امت سیوا کے زما پخپل امت باندے پخر کوما فإنی مکاثر بکم الامم
نو نکاح چې کوئ د محبت والا خاندان سره چې بچی ډیر راوړي او کوشش کوئ